हेलो हेलो स्पिन खान ये तो पूछ में कहूँ यार दा आवाज दिल लग रहा ऊपर से नूर से वो और हम करना नो स्पिन खान आ आवाज दर्जी वस रहा है खबर को खा ये तो पूछ में दरना कहूँ खा दर तो हुआ सब वो लगवाड़े मैं टोपे में किस तरह नो संग दा स्टाक चिकम टोपे पर सर दा दाबा द तालिबानों पर सरवा मना द तालिबानों खबर दियो गड़ा चल के लिए मखबूरों से कि तालिबान रहवती व्यारा स्वात्र रहना कब्जा कहो گن را ته پکې جوړای روره دا د خلکو خپل خپل کورونه دي دا په پکې غول کې او دغه پکې کې لړکا مړه ده هغه مړه سپین خانه ته پکې لا خیل لا خبره خو دی وکړه کنه بل زمونږه غو وزیر اعلی دی سړیا د سړی سر ټک نه دی کړی په دې بار کې په دې حالاتو کې غزا وزیر اعلی وټه کله شوما او نوټیفیکیشن او شو نو ان شاء الله تعالی چې څنګه دا ډنګي ما شګر زی تخه شان بچازونه ګرځي الک ودی خاندل ولی نه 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 خاندل نه دی سیریس خبره کوم خا مړه ما ایتا کی دم ټیلنٹ ولا دم ر خیخ خبرو چل درزی سمج بده روان الیکشن کی چدی مړه تیسو اخلی ما ير زو پکی اتیا پیری ایسو عالم او کزما لا چا وډ را کو ددا کی ګارانټی نشم در کوله سپین خانه مشکل ده چې څوک د لوډ در کینو ډیر مشکل ده